السلام علیکم ګران شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ باسي. راځئ د نن سبق ته. د نن سبق چې دی هغه په انګلیش کې د دوو ملګرو ترمنځ خبرې کول دي. راځئ نن به دا زده کړو. ډېره ښایسته ویډیو ده چې څنګه کولی شئ چې دوه ملګري په انګریزي باندې خبرې وکړي، یو د بل څه پوښتنې وکړي او بل جوابونه ورکړي. لنډه ویډیو ده، ډېر ښه زبردسته سبق دی. راځئ راسره وایسته، تلفظ به مو هم سم سي او زده به هم کړي، طرز به هم زده کړئ. What is your name؟ ستا نوم چیش دی؟ My name is زاهد. زما نوم زاهد دی. How old are you؟ ستا عمر څو دی؟ I am 16 years old. زما عمر 16 کال دی. در څوک بیا خپل عمر ښودلی شي. Where are you from؟ ته د کوم ځای یې؟ I am from Pakistan. زه د پاکستان یم. or افغانستان. زه د افغانستان یم. دلته ام موږ نه دی لیکلی. I am from. What is the most famous thing about your country؟ ستاسو د ملک په باره کې د ټولو زیات مشهوره شی یا خبر یا کار څه شی دی چې ډېر مشهور وي ستاسو د ملک په باره کې؟ The most famous thing about my country is د ټولو زیات چې مشهوره شی دی its natural beauty. دغه خپله قدرتي ښایست دی. like beautiful rivers, valleys, mountains and waters. لکه دغه قدرتي ښایست ولې، درې، غرونه او د اوبو ډیمونه. واټر ډیمز معنا د اوبو بندونه. What do you do at the weekends؟ ته د هفتې په اخره کې څه شی کوې؟ ویکینډز دا دی چې د هفتې په اخره کې هر څوک چټۍ لري. څوک د جمعې په ورځ، څوک د هفتې په ورځ، څوک د اتوار په ورځ باندې ویک هفته ته وایي، ویکینډ د هفتې د اخرې ورځ. I do rest. زه ریسټ کوم. Go on picnics. په پکنیک باندې ځم. with friends د ملګرو سره. I go to my friends houses. یا د ملګرو کورو ته ځم. Do you have any siblings؟ آیا ته ورونو او خویندې لرې؟ Yes, I have 5 brothers and 5 sisters. زه 5 ورونه 5 خویندې لرم. sibling معنا ورور یا خور. siblings چې جمع راشي معنا ورونه او خویندې. دغه sisters and brothers هم یادولی شي. What is your favorite food؟ ستا د خوښې وړ خواړه کوم دي؟ My favorite food is biryani. زما د خوښې وړ خواړه چې دي هغه بریاني ده. نو بیا تاسو بل چې تاسو کوم د خوښې وړ خواړه یې هغه هم یادولی شئ. باربیکیو یادولی شئ، هر شی کابلی پلو، هر میوه چې تاسو خوښ هر خوراک چې تاسو خوښ. Do you have a job or do you study؟ ته یو کار لرې، نوکري لرې، که سټډي کوې، زده کړه کوې. I am a student. زه زده کړه کوم. یا ورته ویلی شئ چې I have my own business. زه خپل کاروبار لرم. که سټوډنټ وي دا جواب دی، که کاروباري وي دا جواب دی. نو که مې ویډیو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ، کمنټ کړئ، ولیکئ چې ستاسو دا سبق خوښ شو که نه. What are you doing tomorrow؟ ته سبا څه شی کوې؟ I am going to school. زه اسکول ته ځم. Do you like English؟ آیا ستا انګلیش خوښ دی؟ ته انګلیش خوښوې؟ Yes, I like it very much. زه دا ډېر خوښوم. دا زما ډېر خوښ دی. دلته دا یوه خبره چې what are you doing tomorrow دا present continuous tense دی. نو دلته چې دا وخت سره یاد کړئ چې tomorrow را روانه هفته یا را روانه میاشت، دلته بیا را روان وخت ته کړئ. دغه چې دا what are you doing دا present continuous tense دی. اوس حال جاري زمانه ده. مګر چې دا tomorrow وخت سره یاد کړئ دا بیا نو سبا را روان وخت ښیي. نو دا زموږ د نن سبق. تر بل سبقه پورې الله حافظ. ښې چارې.